کس شوی او د میدان نه تختیدلې دا ډیر زیات خفو کور ته راغې خپل کور والا ته وی خفه دی چې دا وګوره دا بچی دا خو موږ د دې دپاره نو غټ کړی چې دی به د میدان نه تختي دا موږ د دې دپاره غټ کړی و چې دی به یا میدان ګټي غازی بی او یا به شهید کیږي خو ده نن میدان پریښی او تښتیدلې امور یې ورته وی زه درته وایم چې زما زوی د میدان نه نه دی تښتیدلې دی ورته وی چې نه خبر راغلی چې ستا زوی د میدان نه تښتیدلې بیا ورته کور والا وی زه درته وایم چې زما زوی نه دی تښتیدلې وی تا سره څه دلیل دی وی زه درته وایم چې نه دی تښتیدلې بس دا خاون دا هغه ځای نه راپاڅېد چې دا راته یو بې دلیله خبره کوي ما ته خبر راغلی چې تښتیدلې دا وی چې نه دی وخت تېرېده بل خبر راغې چې شاهزاده میدان ګټلې او غازی فاتحانه انداز سره روان دی او مخکینی خبر غلط پلار ډیر زیات خوشحاله شو کور ته راغې خپل کور والا ته وی چا مخکینی خبر غلط و او زمونږ بچی خو صحیح سالم فاتح را روان دی خو دا راته ووایا چې تا ته څنګه پته وه هغه ورته وی دا زما او د الله پاک په مینځ کې یو راز دی چې اوسه پورې د دې پته چاته نشته خو نن یې تا ته ویم چې دا خبره ما ځکه کوله چې زموږ بچی به د میدان نه تښتي چې کله نم دا زما په خېټه و نو د هغه وخت نه راواله اوسه پورې ما چرته خپلې خېټې ته حرام سه یو شکین وړی نه ده ورچولی او دله چې مې بیا پی ورکول نو همیشه مې په اودس کې ورکړي ما د دغې د وجې نه ویل چې د دغه نیکۍ به دا اثر وي چې زموږ بچی به میدان ګټي دا به د میدان نه تښتي نه نو زما محترمو رب العالمین د ټول عالم تربیت کوونکې الله پاک دی حقیقی تربیت کوونکې الله پاک دی د اسباب په مرتبه کې تربیت کوونکې اولنی دا مور او پلار دی که چرته مور او پلار د خپل اولاد صحیح تربیت کولو کوشش کوي یو ایله واله جوړی الله پاک به د دې اولاد ته خپله باندې لارې کولاوی زما محترمو چې کله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغمبری میلو شوه نبی علیه الصلاه والسلام کور ته تشریف راوړو د نبی علیه الصلاه والسلام اولنۍ بیبی خدیجه الکبرا رضی الله عنها ډیره زیاته هوښیاره او قابله بیبی وه نبی علیہ الصلات والسلام باندې د پیغمبرۍ ذمواری د وجنا ډیر زیات روب راغې یخنی پیراله هغه ته وی زمیلونی زمیلونی ما کمبل کې پټ کړي ما کمبل کې پټ کړي او د غار حرا ټوله واقعي خدیجی بیبی ته ووروله چې کله هغې ټوله واقعه واورېدله نیک او خیار بیبی دا الله پاک عظیم نعمتی اغه ورته فورا وی تقری زویف تد ملما ملمسکیا کې د غریبانانو مدد کې پچا باندې حادثه راشي و تعین علی نوائب الحق په حوادثو کې د خلکو مدد کې لا یخزیک الله ابدا
تا به الله پاک چرتم نه رسوا کوي، یعنی ته د الله پاک بر حق پیغمبر یې. او بیا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان سره روان کو، خپل تربور ورقه ابن نوفل خوات ابوته هلته ټوله واقعه تیره کړه. هغه ورته وی دا هغه ناموس دی، هغه فرشته ده کومه چې موسی علیه السلام ته راغلې وه، کومه چې عیسی علیه السلام ته راغلې وه. یعنی ته د الله پاک بر حق پیغمبر یې. نو زما محترمو، دا خدیجه بیبی په هر موقعه کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګرتیا کړې، تسلی ورکړې. نبی علیه الصلاه والسلام ته خپلو ټولو بیبیانو کې زیاته ګرانه عائشه رضی الله عنها وه، او د دې وجه دا وه چې دا ډیره زیاته قابله وه. پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې څه کړي، د دې وړاندې څه ویلي، هغه ټول دې یاد کړي او امت ته رسولي. نو نیکه بیبی او خیاره بیبی دا د الله پاک عظیم نعمت دی، د خپل اولاد صحیح تربیت کول، د خپل بچو او د خپل لونو، دا زمونږ او ستاسو ذمواری ده. که چرته مونږ د دې ذمواری حق ادا کړ، الله پاک فرمای لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. که تاسو زما د نعمت شکریا ادا کړه، دا نعمت به درته خامخا زیاتوم، او که ناشکری مو کړه، یقینا زما سزا سخته ده. نو زما محترم و زمنګ اولاد، دا د الله پاک من سره یو عظیم نعمت دی. من به هر وخت کې د دې د تربیت کوشش کو، دی له به وخت ورکو، څنګه چې منګه د دوی د سکول خیال ساتو، دغه شان به منګه د دی د دینی تعلیم هم خیال ساتو. کم چې نارینی الکانی، دا به مفتیات قلعه صاحب له جمعات ته رالیږو، هغه به ورته دلته ناظره ښیي، د قرآن کریم ترجمه به ورته ښیي، علم به ورته ښیي. کم چې زنانی، هغه د خلیل حجي صاحب کور ته راځي، هلته به ورته هغوی د قرآن کریم ناظره ترجمه ښیي. الله پاک دی زمونږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. څومره ختمونه چې شوي دي، او بیا د هغې د حوصله افزایي دپاره مفتي صاحب تاسو ته انعامونه درکړل، الله پاک دی دا ټول په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. څنګه چې موږ نن دلته راجمعی، دغه شان دی الله پاک موږ ټول په جنت الفردوس کې راجمع کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.